اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. Dear students, یم ستاسو ټیچر انجینیر کلیم الله ډایرکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بټخیل عملکنه حاضر یم ستاسو سره د لیکچر نمبر 7 د ایکسل. دا لیکچر چې دی دا هم ډېر زیات امپورټنټ دی ځکه چې په دې کې به مونږ نوې فارمولې زده کوو د نوې فارمیټ سره. نو راځئ زموږ سره اوسئ. دلته ما دا مرجن سنټر کو، دلته مې دې له دا ټیکسټ بیکګراوند کلر ورکو او دا مې ټیکسټ کلر ورکو. دې سره مې دې سایز دا 26 کو. اوس نننۍ فارمولا هغه هم زموږ سره ډېر زیات امپورټنټ ده او هغه مونږ جوړو سټوډنټ ډي ام سي پروګرام. سټوډنټ ډي ام سي پروګرام هغه دا دی چې سټوډنټان دي او هغوی له موږ د کلاس هغه ډي ام سي چې ده هغه مونږ ډیزاین کوو او هغه ورله جوړو. دې له ما فار ایگزامپل سایز ورکو 16 او دلته زه اوس په دې کې مختلف لیکم. فار ایگزامپل دلته مو ولیکو د سټوډنټ رول نمبر، هغه نیم، فادر نیم، بایو، کیمسټري، میتھس، اردو، فزکس. جو ټوټل د څونه مارکس واخیستله اپټین یې څه کړه، څونه مارکس یې اپټین کړه، په 100 کې اپټین کړه، ټوټل څونه او 100 پکې حاصل کړه، پرسنټیج یې څه راغی او بیا دلته ګریډ څه راغی. فار ایگزامپل رول نمبر 101، نیم دی جواد، فادر نیم دی گوهر، بایو کې 87 مارکس واخیستله، دې کې 67 واخیستله، دې کې 87 واخیستله، دې کې 34 واخیستله او په دې کې 67 واخیستله. اوس چې کله اپټین مارکس زه معلوموم نو از ایکول ټو به ولیکم، دلته به راشم بایو ته پلس بیا کیمسټري پلس میتھس پلس اردو پلس فزکس او انټر به پریس کړم. 342 دو اپټین مارکس واخیستله. فار ایگزامپل د یو سبجیکټ زه وایم چې 100 مارکس دي، 400 ما مینوال انټر کړل ځکه چې ماته به ټوټل پته وي. اوس چې کله زه پرسنټیج معلوموم نو د هغې دپاره به زه راشم اپټین مارکس ته ډیوایډ بای ټوټل مارکس ملټیپلای بای 100، ځکه چې د پرسنټیج مونږ فارموله وایو چې حاصل کرده نمبر تقسیم ټوټل نمبر ضرب 100 او انټر به پریس کړو. دا تاسو کتله 85.5% د دو پرسنټیج راغی. اوس چې کله ګریډ معلومو د هغې مونږ داسې کوو چې مونږ دا خبره کوو په ساده پښتو کې، زه دا کومې خبرې کوم دا بیا مونږ پروګرامینګ ته کنورټ کوو. که چېرې چا پرسنټیج 80 یا د 80 نه اباو وي A1 ګریډ ورکړه، که چا پرسنټیج 70 یا 70 نه اباو وي هغه له A ګریډ ورکړه، که چا پرسنټیج 60 یا 60 نه اباو وي هغه له B ګریډ ورکړه. دغه شانتي چې څونه پرسنټیج کمیږي دغه شانتي ګریډ به کمیږي. کله پرسنټیج سیوا کیږي ګریډ به ورسره سیوا کیږي. دا خبرې چې ما کوم ووې دا اوس دلته د ایکسل د پروګرامینګ په ژبه کې لیکو. دا به زه ولیکم از ایکول ټو اف بریکټ شروع. دا خبره به یاد ساتئ چې کوم زه دلته دا فارموله لیکم په کوم انداز باندې، نو په کار دا ده چې تاسو دغه شانتي دا سټپ بای سټپ هم دغه شانتي لیکئ، ځکه چې په دې کې د کاما یا د بریکټ هم ایرر راغی نو دا بیا نه ایکزیکیوټ کیږي. مونږ به ووایو که چېرې پرسنټیج دا سیواو یا برابرو د 80 کاما ډبل کاما سټارټ دې له ورکړه A1 ګریډ ډبل کاما بند سنګل کاما بند بیا اف. که چېرې پرسنټیج سیواو یا برابرو د 70 کاما 12 ګریډ ورکړه A ورکړه کاما اف. چېرې پرسنټیج سیواو یا برابرو د 60 کاما 12 ورکړه B ګریډ ورکړه اف. که چېرې دا پرسنټیج سیواو یا برابرو د 50 دوله C ګریډ ورکړه اف. چې دا پرسنټیج سیواو یا برابرو د 33 دوله D ګریډ ورکړه
اف چې دا پرسنټیج کم و د 33 نه نو دته فیل ولیکو اوس دلته څونه بریکټس مونږ کولاو کړي 1 2 3 4 5 6 the 6 post but 1 2 3 4 5 6 enter په پریس کو دو چونکه پرسنټیج هغه د 80 نمبر دی دوی په خپل باندې A1 ګریډ ورکو دا اوس لاندې راولو اټومایزیشن لپاره دا هم لاندې راولو او دا هم لاندې راولو 102 باندې دلته زموږ سره بل سټوډنټو فهیم داغه یا سر د پلار نومو 87 90 67 23 او دلته راغی 98 د دو دلته ټوټل obtained marks to 365 marks واغستله out of 491 percentage راغی A1 grade دی خو but still he got A1 grade اگر چې موږ به دته وایو فیل لکه چې دو مارکس دي هغه د 33 نه کم دي په اردو کې دی فیل نو مینس که دو A1 ګریډ دو پرسنټیج 91% ولې نه خو دو چونکې یو پیپر یې فیل دی نو دو ته فیل ویلی کېږي خو دلته په دې سیسټم کې زموږ سره دا فایند آوټ نشوله او دوی بیا هم A1 ګریډ ورکو دا مسله مونږه په نیکست پروګرام کې حل کوو او هغه پروګرام اوس دلته دې سره پیرل لیکو which is known as advanced student DMC دې لپاره زه دلته راغلم دا فارمیټ مې واپس بیا راواغستو او دې ته زه لیکم advanced student DMC program دا خبرې مې راواغستې کاپی مې کړې دلته مې پیسټ کړې اوس په دې کې زه obtain total percentage دلته یو اضافي یو شی لیکم which is known as status او دلته لیکم grade اوس په دې کې ما صرف یو اضافي کالم راوستو which is known as status for example 501 دا د سټوډنټ نمبر دی فواد سټوډنټ نوم دی پلار نوم یې چې کوم دی هغه احمد دی بایو کې 89 واغستې دي کې 87 واغستې په دې کې 90 واغستې په اردو کې 54 واغستې په فزیکس کې 23 واغستې obtain د پر بیا خبره ده چې بایو ته به راشو پلس کیمستري ته به راشو پلس میتھس پلس اردو پلس physics enter په پریس کو 343 دو مارکس رااله out of for example the 1 2 3 4 5 subjects دي 500 کی 343 مارکس واغستله percentage obtained divide by total multiply by 100 سونه 68 دو percentage راغی اوس په دې ځکه زه معلوموم status او سټیټس د دې معلومو چې د دو چې کمپین پیپر دي چې کم د 33 نه کم دي هغه موږ وایو چې موږ د کاونټ کا نو موږ یو فارموله کړی و کاونټ اف په سٹارټ کې نو موږ وایو چې کاونټ اف زموږ سره څه کار کوي دې زموږ سره کاونټینګ کوي on the basis of some condition نو کنډیشن څنګه دي نو ته چې زما سره څه کاونټ کا د بایو نو واخله ترته د فزیکس پوری زما سره د سبجیکټس کاونټ کا کامه په دې کې کم کاونټ کا چې کم د 33 نه کمی 33 نه کم 100 سبجیکټس دي یو سبجیکټ دی او کم یو دی فزیکس دی دا سره کاونټ کړل اوس موږ ته پته ولګیدا چې دو اگر چې پرسنټیج 68 دی یو پس پیپر راغلی دی نو دی به فیل دی پر بزولی کما فارمولا لکه بدل اف بدل د ورکم ار کچری دا پرسنټ دا سټیټس دا greater than 0 او یا percentage less than 33 وو نو په دې صورتحال کې به دا سړی صحیح دی په فیل په داسې نه وه نو بیا خپله زړه خبره ده if percentage is greater or equal to 80 comma A1 grade ورکړه
if percentage is greater or equal to 70 A grade worker, if percentage is greater or equal to 60 B grade worker, if percentage is greater or equal to 50 C grade worker, if percentage is greater or equal to 33 B grade worker او دا بند اوس تاسو کتله د فیل کو اگر چې د دو دغه چې کوم پرسنټیج هغه 68 په بره فارموله کې دا زموږ سره نه معلومېدله دلته د یو الګ پیپر فیل و 23 خو بیا هم ولا A1 ګریډ ورکړی و نو دا چې مونږ کله معلومو نو په دې طریقه باندې دا مونږه معلوموو دا اوس ما لاندې راویستله 334 دا یو رو نمبر دی او انعام د دو نوم دی عماد وقار یې پلار نوم دی 98 76 89 65 54 تاسو اوس وکتله د دو 76 پرسنټیج راغی پیپر پسې یو هم نشته دی نو ګریډ والا A ورکړو ٹھیک شو نو دا فارمولا مونږ زده کړه په دې کې په دې ننني لیکچر نمبر 7 کې سټوډنټ DMC پروګرام او بیا هم پکې وکړه سټوډنټ ایډوانس DMC پروګرام امید لرم چې تاسو به دا زما سره پریکټیکیبل کړي او دا به تاسو په خپل باندې رن کړي زه یو خبره بار کوم چې دا فارمولا چې دی دا یو انټرست هم غواړي میث دی بار پریکټس غواړي نو چې تاسو دې دا فارمولا کوئ نو پکار چې دې نه مخکې چې کوم فارمولاز کړي دي چې په روزانه بنیاد باندې هغه تاسو اړولي لکه څنګه چې د حفظ طالب علم نو هغه چې مخکې سبق وای نو شاته د سپارو ګردان وسره مست کوي نو دغه شان تاسو دا ضروري کوئ چې دا میث تاسو نه یریږي نه هر وخت تاسو په ذهن کې یاد دي او 15 پیرې شپږ پیرې 9 پیرې 10 پیرې دا تاسو په دې باندې وکړئ د سیستم نه وکړئ خیر دی بار د دې نه پریکټس وکړئ او په 11 پیر باندې کم از کم بیا د تاسو ته په یاد باندې یادي اوس ورکړئ خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان